د هرات والی شیخ مولانا اسلام جار د ټاپي پروژې مسؤل بغنج عبدالایوف او د ترکمنستان جنرال قونسل سره په لیدنه کې د پروژې پرمختګونه ستایلي او د ټاپي پروژې مسؤل ویلي چې د لولای خودنې لپاره 1 کیلومتر مسیر چمتو شوی او د عملی چارو لپاره څو کاري کمپونه جوړ شوي دي. دغه راز جنرال قونسل ډاډ ورکړی چې د پلانونو له مخې به د ټاپي پروژې کار په هرات کې د روان میلادي کال تر پایه بشپړ شي. د ټولګټو چارو وزارت وایي د پرله پسې واورو او شدید بادونو له امله د سالنګونو لویه لار د ټولو وسایطو پر مخ تړل شوې. د برف کوچونو خطر د لارې پرانیستل د خنډ سره مخ کړي او له موټر چلونکو یې غوښتي چې تر بلې خبرتیا د سالنګونو له لارې له سفر کولو ډډه وکړي. د کابل ښاروالۍ ویلي د کابل جلال آباد او کابل پروان سړکونو ترمنځ د نوي نښلونکي سړک د جوړولو لومړنۍ چارې پیل شوې. دغه سړک چې 3544 متره اوږدوالی او 80 متره سور لري د شاوخوا 404 میلیون افغانیو په لګښت به په 15 میاشتو کې جوړ شي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان اسماعیل بقای ویلي هیواد د امریکا او اسرائیلو د پوځي ګواښونو سیاسي بندیزونو او رسنیزو بریدونو سره مخ دی او زیاتوي چې ایران به د هر ډول تیری په صورت کې سخت ځواب ورکړي. په ورته وخت کې د یمن د وسلوالو ځواکونو ویان جنرال یحیی سری خبرداری ورکړه چې امریکا د ایران پر ضد پوځي اقدام وکړي دوی به په سیمه کې د امریکا او متحدینو باروړونکي کښتۍ او پوځي بیړۍ د بریدونو هدف وګرځوي. امریکا له اسرائیلي چارواکو سره په وروستۍ ناسته کې ویلي که اړتیا پیښه شي پر ایران به محدود چټک او هدفمند پوځي برید وکړي خو د پراخې جګړې لپاره لا بشپړ تیاری نه لري. په ورته وخت کې د اسرائیلو هوایي چلن ادارې د سیمې د امنیتي وضعیت د خرابېدو خبرداری ورکړی وایي ممکن فضایي حریم وتړل شي. بلخوا راپورونه وایي چې د امریکا الوتکه وړونکې بیړۍ USS ابراهام لینکن منځني ختیځ ته رسېدلې او پوځي شنونکي خبرداری ورکوي چې د ایران ارزانه بې پلوټ الوتکې کولی شي د امریکا سمندري ځواکونو ته جدي ګواښ واوسي. د مکسیکو په سالامانکا ښار پر یو فوټبال میدان د وسلوالو په ډزو کې لږ تر لږه 11 کسان وژل شوي او 12 نور ټپیان دي. او بلخوا د فلیپین په سویل کې د باسیلان ولایت ته نږدې د یوې کښتۍ د ډوبېدو له امله 15 کسانو ژوند له لاسه ورکړی 28 نور نادرکه دي او تر 314 زیات کسان ژغورل شوي دي. او وروستی خبر دا چې د اسرائیلو د لومړي وزیر دفتر ویلي چې د رفح دروازه به په محدود ډول او یوازې د خلکو د تګ راتګ لپاره د اسرائیلي څار لاندې پرانیستل شي. د امریکا حکومتي سرچینو هم ویلي چې یاده لاره ښایي د روانې اونۍ تر پایه فعاله شي. رفح لاره د 2024 کال راهیسې تړلې ده او د هغې پرانیستل د اوربند د دوهم پړاو له شرطونو څخه یو شرط دی.